الحمد لله وحده والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صدق الله العظيم. الله جل شانه قرآن عظیم الشان کې د درود شریف متعلق فرمای ان الله وملائکته یصلون علی النبی، بشک الله جل شانه او د الله جل شانه ملائک یصلون علی النبی دوی درود لیکي په جناب رسول الله مبارک باندې. یا ایها الذین آمنوا، یا کسانو چې ایمان راوړل دي، صلوا علیه وسلموا تسلیما، تاسو هم په جناب رسول الله باندې درود او سلام وکړئ. قرآن عظیم شان کې الله جل شانه فرمایي چې اقیموا الصلاة قائم کړئ. خدا نه یې چې بندگانو زیم کوم او توسه یوم، بلکې صرف بندلا خطاب د چې بنده ته منځ قائم کړ. همدا شان الله جل شانه فرمایي چې تاسو زکات ادا کړئ. په زکات کې صرف الله دا و چې تاسو ادا کړئ، دا سینې چې زیاده کو. په حج کې هم الله جل شانه فرمایي چې بندگانو حج تاسو ادا کړئ، دا سینې چې مطلب زمیم ادا کوم. په واحد یو درود شریف دی چې الله جل شانه فرمایي چې اولی ځلې کوم په رسول الله باندې او بیا غنه بعد توسې دی. درود شریف ډېر لوی مقام او ډېر لوی فضایل دي. علماء کرام په درود شریف باندې مستقل کتابونه لیکل شوي. امام مسلم رحمت الله علیه په خپل صحیح مسلم کې یو حدیث نقل کړی، رسول الله مر فرمایي چې کم انسان په مو باندې یو ځل درود شریف وایي، الله جل شانه په هغه باندې لس رحمتونه نازل کړي، لس به ګناهونه معاف کړي او لس به درجات بلند کړي. یو درجه دومره لوی سیز ده لکه د ځمکې نه تر اسمانه پورې، دا یوه درجه شو. نو کچا مثال خبره یو ځل درود وویل او تعالی تعالی لس درجې وکړي، نو په جنت کې به دومره غټ مقام وي لکه چې لس ځله چې اسمان او ځمکه کې د هغه کس نه به غټ مقام وي چې هغه دغه نه یوه درجه کم وي یا لس درجې کم وي. نو درجه د وړوکی څیز نه دی. کم سے کم چې مونږ رسول الله باندې خو کم سے کم چې روزانه سل بیر درود شریف وي. کله چې مونږ درود شریف وایو د خپلې تسبیح وغیره په جوب کې کېږدو، نو دغه یو تحفه جوړه شي او دغه تحفه یوسي او جناب رسول الله ورلره په قبر کې پیش کړی شي. ته چې یاره ای د الله پیغمبره فلانی د فلانی زوی د فلانی علاقې نه په تو باندې، یعنی فلانی د فلانی زوی په تو دومره دومره درود شریف ویلی. او رسول الله مبارک په خپل حدیث دا ما فرمایي چې رسول الله مبارک فرمایي چې کله مال پیش کړی شي زه هغه انسان بیا بخښنه او استغفار د الله جل شانه طرف. نو کوم د ورځې جناب رسول الله مبارک هیر نه کو کنه، نو د شپې بیا هغه مونږ نه هیروي. الله جل شانه به مونږ له دیدار وکړي. امام جلال الدین سیوطی رحمت الله علیه په جامع صغیر کې فرمایي، تقریبا 140 نمبر حدیث دی. هغه فرمایي چې جناب رسول الله مر حدیث ته رسول الله مر فرمایي چې کوم انسان په ورځ کې د جمعې په ورځ باندې اتیا زره درود شریف وویل، رسول الله مر فرمایي الله جل شانه به ورته د اتیا او کالو ګناهونه معاف کړي. دا څه غټه خبره خو نه ده، لس منټه بن لای اتیا ظالم السبار. نو دا کم سے کم قانون نشو دا خو ویلی شو کنه. او رسول الله مر حدیث ته فرمایي چې په کم مجلس کې د الله تعالی ذکر او ما باندې درود ونه ویلی شي، دغه مجلس به د قیامت په ورځ د افسوس او د حسرت سبب ګرځېږي چې کاش چې ما په هغه فلاني مجلس کې د الله تعالی ذکر او په رسول الله باندې درود شریف ویلو. شیخ عبدالقادر جیلانی رحمه الله فرمایي چې د درود شریف د ویلو د وجې نه الله تعالی په دربار کې دغه انسان مقبول وګرځېږي. نو دغه انسان چې کومه دعا که هم کوي، الله جل شانه به دغه د دعا نه رد کوي، الله به قبلوي.
همدغه علما فرمای یو بزرګ فرمای وی چې درود شریف حسن بصری غالبا فرمای رحمت الله علیه وی چې درود شریف د دنیا کې د تکالیفونو او د غمونو نه او د ټینشنونو نه پریشانو د لپاره حل دی الله جل شانه به درود شریف وجه باندې دغه ټولې پریشانی حل کوي او یو بل بزرګ فرمای وی چې درود شریف داسې مثال لري د هغه کشته په شان دی چې هغه د سمندر د مانځ نه سړی روان کی او ساحل مطلب دا د سمندر کناره او غاړه له ورسوي دغه طوفان نه نجات میلو شوی دا نو درود شریف بهترین عمل دی کم سے کم موږ روزانه په ځان باندې سل ځل لازم وګرځو او که څوک غواړي چې د رسول الله مرددار وکم نو غره په کار دی چې هغه د جمعې په شپه باندې 1000 بار درود شریف وي ان شاء الله العزیز چې الله تعالی د خپل خوب پیغمبر مبارک علیه السلام دیدار ورنصیب نو دا شان دي ګر نور حادثه په خبره باندې موجود دي ډیر احادیث دي چې دا غیر دي درود شریف فضیلت او درود شریف فضایل ته بیانې او اول حدیث کې کومه دا خبره کړه چې رسول الله مر فرمایي چې یو ځل چاویل په مادر نه باندې تعالی لس رحمتونه نازلوي علما فرمایي چې یو رحمت دا د ټول عالم د پرم دی الله کفي نو چې یو رحمت نه بیا لس رحمتونه الله تعالی صرف په یو بنده نازلوي څومره د فخر خبره څومره د مقام خبره نو کوشش کول پکور دي الله تعالی د موږ د خبر د عمل کو توفیق نصیب کړي. اللهم صل وسلم ربنا ظلمنا انفسنا